سويستني بدا ترپالو لستني یو پکې شاپرو یو پکې بابا بيستني اګلم برا بابا د پیښور مرانا بری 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 خورده خورده یه ولاد خیلی کمی. نه دیم راده خورده دیم راده. خب من دیم راده. یہ ہرش کوٹ لے گئے نسخہ دا محمد تمانی اور پیمرانے کے اشنا دا خبر بنی ہاں سپری پیرا نہ اے جوڑے سلدرے ہوئے گو Pasa. Oye, pasa. Quédate. الګونی سره سګي خلکو لاسو پاکه لاسو پاکه مله پرې واه تا خټو کې سړیا شش شاته څوک تا ای دې عمران لا کوټو غواره دا پرې دا باندې خبره